Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program de Timo Asra Azim Stasuror Ilyas Sahara. Margaro da waqe da Swat Dadhara na kalina nekh panega Stasura. Da Jian Bakhtror da kor na Jian Bakhtror kam che shpak bachyan di pati shivi di. Dwalur yani aw salor zaman. Padi sin ke bezan na shaga ista bajre bo ista. Aw dala sokh po ga mazduri kawala da tor ziyadi shikar sho. Aw danan na salor kala makhke ga ba qurasedo. جان بختور هم تور زیڑی شکارو زم سر چکما دا خور ناس تر دے هم تور زیڑے دی دا بچانے دی چکم تی پاتی شوی دی واڑا واڑا بچانے دی او دا ٹول دے سکول دی دی دا جون ڈیر زیاد سخت سر دے نن نغلیو دی یتیم آواز نن نغلی دی سوات دے ڈاری تا او زنگ سر سنگ دا خور ناس تر دا بچانے ناس تی دی نو بم تا پوسو نکو دی دا جون پاڑا بانی وستا سر او سو خبر شیئر کو زم سر وسے خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خوره داره تو چې جان وخت ورسونه واخ شو د مرګ او سکار به کاو دغه د مرګ نه بعد څومره سختي په دې قرباني سی او شوی دی پتا څو هغه سلورم کال دی او نه جوړا ا دی لا ته چې هغه مړ دی ا درون کار پیو دی ډاکټر بنګ کړو نه هغه مجبوری و درون کارونه به کول دا پرمونی ساتلې دي شپې ا ډیپټیا نه به دی په جان به ډیپټی کوي هغه کړي د هر هر څه کړي دي بس تغال نه دی هغه و نه جوړه او پیسې مسې نه وې چې موږ پې لګولی وې نو هغه د دې ناجوړتیا د وجې مړ شو نور څوک وو نه بچي دغه واړه واړه دي تاسو ته ښکاري زما نه بچي دي د دې څوک نشته دی ګوره د دې کلي خلکو چا مدد وکړو چې وبه کي که نه نو چې نه نو موږ دغه شانتې ناستې زموږ څوک تشته تپوس هم نشته دی د دې سکولونه دي او دا واړه دي کنه نو دی هر څه ته کړیږي چا ماشوم سره جامې پیزاری دی وای دي چل و شنو مال سوک سونه راکې چې زه به دیلو کما یا په خورا کو خرم سم موږ ته سخت ډیره بینه هته زیاته ده دا ماشومان چې داسې بار سوین یو غواړي او سنین بیا ور سره سکه بسې خلارې نو سړي بسې خلارو خو هم بچیا دی بلوشه دی بد مزدوری وکي طالب والم بل ته هم طالب والم یو وای مال سیکل بل وای دا او دانو زه ته هم دی برالو شي تاسو له بهر هر سوال او اوس قلار شي نو بیا دغه کوم به د ماشین سو سو دا ورځ دي سراغلی و دی ما شومې روپۍ را کا زما سره پیسې نه وي نو ما شه گاونډیان نه راوډا نو هغه ول امر نه کړلی نو بیا مې خپل رو ته وی هغه له 300 روپۍ را کړې 100 ورځې هغه وی بیا هغه ختم شولې د حال له رو سختي دي نو زه سو وایم خو الله دې به موږ راحت کینو ادم اشوم دے دے پوئی گنا سوکتی دا دغه سمجی موزی راولی ناغتی خراب شي ز دو زر ور کم نو زر روپے و کی تاوان کری او زر راولی کنا دین پوئی گی سکل خو د سر خرص مرس کډم نه دغه گرزی را گرزی نو ابل کالی خرصول نو دا چل وی کو نو سکل می بینه دی خرص کری نو خو دے س خرصای د پلار گاډی وانو د وی مال پیسې را کمی سودا وکړ تم چور وار چون جد وزر به مور کړی نو زر روپے به کی راوړې زر به تاوان کړی نو بیا مول پیسې نه دی ور کړی بیا یې خرڅ کړی هم نه دی او د ماشوم سکول وای او د سکول وای سرکاري سکولونه کې دي پسوم کې د پاتم کې دی او د بل کم څنګه د فرزه چې نه د سکول وای د نور ماشوم او د ټول سکول نه بغیر د دې ماشوم نه خو سرکاري کې دي د زمنګ دی گاون کې دی سړی کې نو لري استاد سی بو او خود دیو جاما پیزار صحیح نه کنا دلته غریبی دا او دا پلیشته ګو بوتان ولا والم ناغه خپل خلی شي هغه غزاری کو دا د سی شو یا دا د سی شو نو د سی چل وکم نه دی وړو سره دا یو ماشم خو خپل بیخ پیدا د دو پیزار مېزار د سی پیزار تاسو خو هم چې برابرۍ کې نه کنا د دوی څنګه حل دی په یخ نه کې د دو پیزار مېزار هم نه جوراب هم نه پکولو نام نه هیڅ هم نه پابلو دایو را تاو شو چغه مو والی والی بیا مې دیو ما شوم تیمه مې ورشه دا هغه ځکه د روډ په غاړه دکان نه مال غنه مال 5000 روپۍ راوړه اچي ولا ګاډي و کو نو خره ان سړه خوشاله کې نو هغه سی بوته خو بیا د دغه پیسې وینا به ما باندې اوس پورې قرض دی 5000 روپۍ باندې اوسم قرض 5000 نه دي څو مال کاو قرض تي چې زه قرض راهله مو در به کم نو زینه کله کوئی زئی با زینه وای رای کین دا بیګه سبا وای وای
پیسې راکې پیسې راکې دا جنې دای د پیغله دا د دې رښتې راځي او زه واپس کوم زم زما طاقت نه کیږي نن سبا خو چلور واده کیږي سغواړي او زما لا یو کور د ما خو نور څه نشته خوره دا قرضونه به د کمې پورې کې او د دې بس حساب کتاب دا ژوند څونه د سختې سر دی څونه قرضې دي او دا خلک چې سبا غواړي نه نو بیا ورسره څه کوي اوس تر باندې څونه پیسې قرض پنګ باندې خو پیسې مې څه ډېره درور روسي چلوه کم نهته دی هغه سره عبدلي یار یو ماشوم چا سره ګاډی ویني د ده ګاډی دی چا سره سیکل ویني د ده سیکل دی چې دا راته سکول ته ځې څوم کې په سلورم کې او د سکول کپڑے پیزار وغیرہ سب پورا کی دا غریبی دن دا دا کپڑے دی دا بوتان دن دا جورا بھی منشت او دا اثر دی پلار چو نو ہر سب او آ پس چنشت نو سنشت زخار سا غارم کو چنی جو آغا بیا نخار پلار دا تا دا یادی کی بچے یادی کی دا وارا پلارم سرگرزی زو تا بیا زو خپا کیگم پسی چه تو سکول تا دی؟ آم زو سکول سوم کی؟ اتم کی پر مرګری خو سکول ته راځي کنه دا غوی خور سره ډیر تیر پدې ځکه چې کله پلار په ژوند کې وی او بیا نوی نو د زمکې او د اسمان فرق وي او هغه فرق ستاسو دا غوی سره ډیر زیات دی ځکه چې یتیمانان یې نو څنګه ژوند تیریږي او بیا په سکول کې خو د جینکو نو مرګرو سره دا دغه ډیر زیات دا راځي چې د دې دا ششته او دا نشته نو داسې مسلې ده ته ډیر راځي راته چې زما مرګرو صحیح زمانه عزت کړیږم خمل ګورو زمونږ سره اوس کم د کور مشر بور د زده کوي مچ مشر بچي دی په خپل ګوې سره ډیر هدا پوری بوج غسته هم نه دی خو د ډیرو نقصانونو له کبله استاد فاطم کې سکول وای او زمونږ سره نسته بچي څنګه سکول وای په سوم کې او جی سکول هم فاطم کې اتم کې بچي د کور د ټول بوج خو بتا باندې رې سونه هدا دی بوج برداشت کړي دی په ژوند کې سونه ستونزې د خپل د مرګ نه بعد زما پلار به گاڑی چلول هغه کې سبزی به خرڅول نو هغه وګی ماته شو او بیا پات شو چړی دلاسا او گاڑی به ما چول هغه کې بتاوانو نو وس یا با گاڑی چول یا سکول پرې دم ک سکول پسې پرې دم با سکول پسې خپکیږم او سکول په گاڑی پسې وس نه شم پرې خاو دے او مدرسې سبق وایم او چین کوم جو کور گزاره نه کی وړه وړه خو درونه مې دي او پلار مې پات شو رې امور هم مزدوری نشی کولی نه جوړا تور جړای دی په لار درته یادی کی بچی او جی پلار ته ډیر زیات یادی هغه چې بچون کې ونه خوشاله وي د سخت در باندې و د کوم چې تونن وی جزو سکول پرې دم او گاډای بچلوم کاغه جام دیو پتا به گاډای چلولی و نه په مای تعلیم کو کاغه جون دیو ما ونی به گاډای نه چلوالا بچی کله چې دا ماشوم یتیم شي کنه پلار مل شي نو په معاشره کې دغه دپاره هیڅ حق نشته یعنی هغه بچی به هم دغه شان سکول به پرېږدي مدرسه به پرېږدي مزدورو ته به راوځي د عمر نه مخکې دا ژوند به ټول هم د ټولو یتیمانانو داسې تیریږي که نه څه وینا دي د هغې خلکو ته او څه وشي داسې چې ستاسو دا تعلیمونه هم وشي او د کور دا د غم هم په ځای به حال پاتې شي دیس چلے کنا بچے چھ مونگ راغلیو دی اخلاص یو دا سی آوازم راوڑ استاسو دے گورتا دا تا سلی دے شد دے بچی دا قطرے قطرے اوخ کے چھ کمی را بائی گی ولی دے بچی دا اوخ کے تا سلی دے شای کمی چھ دا اوخ کو دا یو سیلا بے بائی گی دا غوی چھ دما سر دا قدو لاری دی یا خو بدا پلار حقا گاڑی را روانوم کم کی چھ پروس کال مور والا دوزر روپے ور کڑی وی او تاوانیو کو بے دوزر دول استو سو دا خر سکڑا اولتا یا تسو بیلی لی یا با بیا اقی گاڑی توزم خپل سکول بپریدم زکا چې زما سره بل لار نشته هغه بس دا کم خور چې دا کم کشران رونه چې دی
نو د دې د پالنې د دې د سکولونو د دې د چیر اوټۍ د دې د جامې د پایزار هیڅ صدر درک نشته مجبورن به دا بچی وای چې زه راوځم زه به ګاډی چلوم زه به هر څه چې کوم کوم بس مزدوري خو زه به سکول پرېږدم خو نه دی به داسې بالکل نه کوي دی به هم خپل سکول وای هم به خپل تعلیم جاری ساتي هم به د دې کپڑے د پایزارو د هر څه غم کېږي ځکه چې د اخلاص په پرده مونږ آواز اوچت کړی دی ستاسو غوندې غیرتمندو پښتنو ته څنګه چې مونږ نور آوازونه تاسو ته اوچت کړي د نورو کورونو دغې کورونو حالات الله تعالی په خپل رحم او ستاسو په مهربانۍ او ستاسو په مینه او محبت سره یو ځل بیا هم زه دې بچي ته دا وایم بچی ستا داسې ډېر غیرتمند پښتانه ترګان ماماګان داسې مشران شته چې کله هم ستاسو غونده کې بچیان هغوی ویني نو هغه وایي چې مونږ به د خپلو بچو د رزق نه یو یو نوڼۍ را شو کوو خو داسې بچیان به سکول نه پرېږدي انشاءالله د اخلاص په پرده باندې هغه خلک به ستاسو سره مرستې کوي او ستاسو به داسې یو روزګار روانېږي چې ته به سکول بالکل جاري او ساري ساتې د خیر ته به سکول نه پرېږدې ښه او دا زما ستا سره وعده ده او د اخلاص چې کوم ترجمانان مونږ ستاسو د پښتنو مشرانو مقرر کړي وو که نه وایي داسې بچیانو ته ځان ورسوئ نو انشاءالله د هغې خلکو مرستې به ستاسو سره وي او خپل سکول به بالکل وي ښه صحیح ده خورې دا بچی خو دې وایي چې کوم زه کنګ سره دا ژوند داسې وو لکه دا څنګه چې روان دی نو سکول به پرېږدم نو که دې چېرې سکول پرېږدي دا خو د مزدورۍ هم نه دی نو څه به کېږي او لکه په ژوند کې مخکې څه خوشحالۍ څه دغه ویني چې څه شته او که نه هم ژوند ټول د سختو سره دی ورې ژوند مې ټول د سختو سره روان دی چې دی سکول نه پرېږدي او دا دیاړي مزدوري او دا ګاډۍ ماډۍ نه کوي نو زما دا نور بچي به څه کوي او دوی وخت را وخت ژاړي او ما ته ژاړي که نه نور څوک ویني نو خو یو الله ویني نو زه په دې په پریشانۍ باندې ډېره پریشانه شم مار ماسخوتن زما دا یو بچی ژاړي خپل پلار یادی ضرورې د دې سره څه وکړم پلار یې هم په دې حال باندې مړ شو زما به هم دغه مرګ نیسي وړ چې زما علاج نشته زما بل څه نشته زما سم خوراک نشتی چې څوک ته تور زیړې بیماري هغو ډېر پروټونه ډېر هر څه خوري چې مونږ په طاقت کې یو زه علاج نه کوم ځان نه صرف دم راته څوک وښي هغه دم وارچوم بس راځم او د پروټونه خوري سم خوراکونه خوري چې مونږ په طاقت کې دا کمزوری مرض دی زوی سم نه خورم زه یم چې سوی زما دې بچو خوړی والله یې دی لا هم نه ورکوي زه هم چې خدای پاک له دې جامه پیزار سم وی دی سم وی او خوراکې سم وی او دوی د دې کلي ماشومان دا کم ترګانه دا خلک چې د دې ماشومانو ته ډېر زیات کړېږي د هغو کورونو ته کړېږي د هغو خوراک ته کړېږي د هغو جامو پیزار ته کړېږي برهانه بچی ولې ژاړې بچی ستا پلار خو واپس نشي راتلی خو که مونږ بل ځل راځو نو تا له سره وړو چې ستا دا سترګې کمې د اوښکو ډکې دي او تاسو سره لږې ډېرې خوشحالۍ مونږ شریک کړو هغه پښتانه کم ستاسو مشران کم ستاسو ترګان چې دي کم غیرتمند زموږ مشران دي د هغې خلکو د طرفه تا له سره وړم بچی بل ځل چې راځم تاله به سیکل لاړم ښه بچی خورې دا زمونږ یو تنظیم دی اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن چې د دنیا د ګوټ ګوټ نه مسافر دي او هغوی چې کله تنخواه والي نو چې صبرخه هغوی خپلو بچو له کړي نو د هغې خپلو بچو د رزق نه یو نوڼۍ را شو کولی او مونږ ته وایي دا پیسې تاسو والی او هغې خلکو ته یې ورسوئ چې کم بې وسه دي کم یتیمانان دي د کمو چې ژوند د سختو سره دی د هغې پیسو نه درلو اوس خو صرف دا یو 15000 روپۍ درکوم په دې باندې که اوس ته د ماشومانانو څه د چیر اوټۍ یا جورابې پیزار څه وته کې هغه وته وکړه کوم خلکو چې دا پیسې رالیږلي انشاءالله بیا به هم راځم ستاسو سره به خپلې ډېرې خوشحالۍ ستاسو هغه غیرتمند رونه شریکې کوي خو چا چې رالیږلي هغوی ترې څه وینا ده الله روغ لره الله دې ورک نه کړي خدای پاک ټول دې به ځای خزانې ورکړي چې زما له یتیمانان غریبانان بچي یاد کړي او زه به نور څه ووایم خو الله یې نیو الله دې ورسره مدد وکړي او زموږ دې هم سهی مل شي او تاسو دونه رالیږلي او تاسو دونه زموږ ځای ته راغلي نو دا هغه ته زه نور څه ووایم خو الله دې بادشاهي نصیب کړي او الله دې ورک نه کړي الله دې کامیابي نصیب کړي مسافر ټول مسافر دې الله کامیاب کړي الله دې روغ لري چې تاسو د دې یتیمانانو دې جونګړې ته راننوتې تاسو د یتیمانانو دونه خیال ساتئ نو الله دې تاسو له دې مدد درکړي الله یو کامیاب کړه الله یو عمر ډېر کړه خیر ورک مشي ضرورت نور څه نشم ویلی ښه ملګرو دا د بخت جیهان روډ د کور نه مونږ ستاسو سره نیغ په نیغه او کم زموږ خور چې خپل پر یاد کړو دې بچیانو کړو زموږ دې خورځې کمې خبرې تېرې وکړې او زنګ دا بچی دا وینا ده چې که چېرې دا حالات داسې وي نو زه به سکول پرېږدم ګاډی به چلم خو بالکل به هم داسې نه کېږي ځکه
چې کچره ا س خلق به داسي وي چې د دې ته به شاکړي وي د دې ته ژوند سره به خپل خوشاله نه وي شریک کړي خدای اخلاص په پردا داسې غیرتمن پښتانه رونه زمونږ دي داسې غیرتمن مسافر زمونږ دي د پاکستان کې دننه زمونږ ډېر غیرتمن رونه دي چې باغوی باندې مونږ فخر کو باغوی باندې مونږ ننګ کو او د هغه خلکو له کبله د اخلاص غونته ادارې قائم دي ځکه چې مونږ ته کله هم آواز کړی نو هغې خلکو د خپلو بچو د رزق نه یو نوڼۍ را شو کولې ده او هغې یتیمانانو سره یې خپلې خوشحالۍ شریک کړي دي انشاءالله بیا به هم راځم دې کور ته د هغې مسافرو د رالیږلو خوشحالو نه بعد د دې بچي چې کوم ارمان دی چې زما خواهش ته ماله سایکل پکار دی چې په محله کې د نورو بچیانو سایکل دي زما سایکل نشته دله به سایکل لوړو د خیره سره دا بچی به هم سکول نه پرېږدي د دوی چې څونه دا ستونزې دي انشاءالله تعالی دا به هم الله تعالی حل کوي د اخلاص په پرده ستاسو غونته کې د غیرتمندو پښتنو په مینه محبت او په اخلاص دا خپل ځان ډېر خیال ساتئ ملګرو ستاسو ژوند ډېر قیمتي دی ځکه چې ستاسو د ژوند سره ستاسو د الواد نه علاوه داسې بچیان هم ستاسو د امداد منتظر دي کیمرامین عمر ایت سره الیا سهار الله ورکه اجازت د الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ